د نیوز پریس چینل لیدونکو سلام ستړي مشه په موکړه تازه لاندو مهم خبرونو ته اسلام آباد وی نور با خپل خبره ته افغانان به ویزه پرې نګدو پاکستان ویلی چې نور با خپل خبره ته افغانان به ویزه پرې نګدي پاکستان له ډیره وخت د افغانانو لپاره د رسمي ویزه شهر ته ښایي خو یوازې د سرحدي ولایتونو اوسیدونکي پرېښودل چې به ویزه له کرښې واوړي د راپورونو له مخې د پاکستان حکومت د افغانانو لپاره د ویزې نوي مقررات جوړ کړي چې تر مخکینیو سخت دي په همدې حال کې پاکستان ویلي چې تر سبا پورې هغو افغانانو ته چې ویزه نه لري اجازه ورکوي چې د تورخم او سپین بولداک له لارې د تذکرې په ښودلو افغانستان ته واوړي بلورته د افغانستان جنوب کې ساته د ماشوم لویدو بل پیښه د ځل ماشوم وژغورل شو د افغانستان په جنوب کې ساته د ماشوم لویدو لوی بل پیښه شوې خو د ځل ماشوم وژغورل شوی ده د پیښه تیر ورځ د هلمند په نادلي ولسوالۍ کې وشو چې د ځایي طالب چرواکو په خبره د محمد ګل په نوم یو ماشوم د برمې اتیا متره ژورې ساته لویدلی و د هلمند اطلاعات او فرهنګ ریاست په خبر پڼه کې ویلي چې ماشوم د سا په 55 مترۍ کې باند پاتې و چې د سیمو خلکو وژغوره په خپرو شوو انځورونو کې د ماشوم پر سر او مخ ټپونه ښکاري خو چرواکو یې په ټوله کې روغتیایي وضعیت د ډاډ وړ بللی دی څه موده وړاندې زابل کې ورته پیښه وشوه چې پر مهال یې له ډیرو هڅو سره سره چاته لویدلی ماشوم ومړ لیدونکو له غوږنیونه مننه کوم ښاد اوسئ